السلام علیکم گرانو پختنو نن د دې ظالم ریاست د دې ظالمانه نظام د لاسا یو بل پختون ځوان شهید شو نن د دې ظالم نظام د لاسا د یو بل پلار ملا ماته شو نن د دې ظالم نظام د لاسا د یو بل مور د زړه ډوبړې خاور ته روان دي نن د دې ظالم نظام د لاسا یو بل ماشوم یتیم شو ملګرو خبره داسې ده چې د باجوړ تحصیل واړه مامون د کلي بلوڑ سے تعلق لرون کے زاہد نومی او زوان چی دنن نے اسو میں اشتی مخ کی پینڈائی دا مزدورائی دا پارا تلے ہو اول تا بیا خوشا کی چر دغلا وشولا او دائی دغلا پا شک کی دا پنجاب پولیس اوچت کو او دغن رستو تقریبا دویا دونی میں اشتی دادا ازاد کشمیر پا یو جیل کی بندو او بدا بانیل دا تشدود روانو نو دا اغا تشدود دلا سر دا دماغی توازن هم خراب شوی او تر دې پورې چې د دملا اډوکې هم پرې تشدد پرې وهل وهلو باندې مات کړی و نو نن خبر رالی چې هغه ځوان چې پرون ښه جگ جوړ و داسې بیمار نه و داسې خفه نه و او نن یې د جیل نه ویستو او هغه چې دی هغه هلته په وهلو باندې شهید کړی شو او دا جیل نه دن نه اداسی او خبر هم راغله ده چې دا کوم پولیس دا و هو په دغه وخت کې د شراب او نشم کلی و او دا وهله وهله په وهلو باندې ده دومره تب کله و چې دا الته سا ورلا نو دا غورور سو ولا مارا بي توغلا چې ضرور فرید نوم ده فرید الله او د دن مزاهد او هغه سې مارا توغلا نو هغه وې چې دا اوس په کشمیر کې دی او زمونږ والد صاحب چې دی هغه پسې تلی دی دلته لاش به راوړي او سبا چې دی 9 بجې به ده دلته جنازه وي نو تاسو هم لاول د هغه خبرې واورئ فریدالله نوم دی او زه خپل مامون د بیلوټ یم باجوړ ایجنسی او زیدالله مې ورور دی پیښ شو دی خو لکه دی په کشمیر کې بې ګناه نیولې او پیښ شو بې ګناه یې ډېر غټ ظلم کړی دی او زما دې غونډو پښتنو ته دا درخواست ته پیښه چې په دې باندې آواز اوچت کړي پیښه نن د ده سه وشه سبا د بل څه کېږي او زما دې غونډو پښتنو ته دا درخواست ته پیښه چې د آواز مخکې اوچت کړي پیښه زه په خپله د باجوړ ایجنسۍ یم او بیلوټ یم لکه زما دا درخواست ته پیښه چې لکه دای په شک کې وړی دی پیښه د کمیسا کې عدالت ته دې پیښ کړی وی بیا لکه قانون خو بچي پیښه د کم غټ جرم کړی په شک کې وړی چې مثال کې داسې داسې ظلم وکړو پیښه چې ملاګانې ماتې دي پیښه نن د ظلم یو سوګو پیښه ده دای د جیل نه مړ رويشت پیښه ده زما دی وانت دا درخواست یې پیښه شوی دا نوم دی پیلوټو زما دی وانت دا درخواست چې واز وچت دی خپل فریاد کوي چې زمون دا رور به ګناو دای برنه حق مړ کو د داسې جرم نه او که جرم یې کله مو پاکستان کې عدالت ته قانون شته په کار د عدالت ته پیښ کله وي ثبوت دی راوړل مخدا خدای برنه حق په تشدد باندې مړ کو او وس د ټولو پښتنو نه دا اپیل کوي چې زما د روړ د پاره زمونږ د پاره زمونږ د حساب را کول د پاره د आवाज اوچت کړئ شي نو زه ټولو پښتنو ته خصوصا د پښتون ته حفظ نو می دین د پی ډی ایم ملګرو ته دا خاص کوم چې سبا 9 بجې سار چې د جنازه ده د دینه مخکې مخکې چې واړه مامون بیلوټ کلی د ځان ورسي اول ته خپل د پی ډی ایم مشران به امرازي دا اوس هم میلاو شي خپل احتجاج ریکارډ کې خپل مطالبه وړاندې کی نن د 10 وشوا سبا د بل سکیږي سبا د بل سکیږي بل ورځ د بل سکیږي تیر وختونو کې د نور ډیر څه شوي داسې نو مهرباني وکړئ د دې لپاره راوچت شي یو موټه شي بل اتحاد وکړئ د خپل تپوس وکړئ د خپل مړي د پوس وکړئ دا په ترڅو پورې زمونږ د پښتنو سره زمون د کلیوالو سره زمون د غریبانو سره دا ظلم رواني او دې لپاره زه خاص کوم بیا چې د پښتون ته حفظ مومن ملګری د سبا سار 9 بجو نه مخکې مخکې بلوړ د ځان ورسي البته د پی ټی ایم نور مشران هم راځي او جتا سو هم کپ ګڼ تعداد سزا ورسوي البته خپل احتجاج وکړي.